41 فوټ کنه د خو کټای راتله مو سره او تدلته شاته شه تدلته څونه ور کړو ټول هم 13 فوټ 4 انچ کړو 13 فوټ 4 انچ کنه صحیح دلته او دغه تم 13 فوټ 4 انچ ته هغه هم 13 فوټ 4 انچ کنه باندې والا دغه موږ سره د پلین بیمو پورې 42 انچ هایټ ولته کنه پلین بیمو پورې او دلته 7 فوټ دلته کې 70 انچو کنه 70 انچو او 77 انچ هغه دلته کې وکنه په تقریبا یو عمره هایټ دل 70 انچو تقریبا اول ته 42 انچو پلین بیمو پورې کنه دا موږ سره کم زینو د پی سی سی ټاپ نه دغه نه لین نه 108 د لین ټاپ نه کنه 108 نه او د لین ټاپ دا اوس 13 فوټ 16 انچ کټه 4 نه کټای کړي نو 1 2 3 4 5 6 شپږ 13 فوټ 4 انچ کټای نه شوي او هغه سلور چې کوم دی هغه 20 فوټ دی کنه او کوم برانډي والا سرور چې دی هغه دغه دی دا 13 دی 13 دی کنه اوس پته سې کار کې زموږ دی د خلنټر کم یو دی هغه بره ټاپ کې کم دی کنه تب سې کار کې کنه تب اوس دی باندې پایپ لیول باندې تل نشانونه خو نه شفت کړي کنه سرجی ور رسیدونه د چونه یې مونږ وکړو زه ټول لیول بس تعالی خو مچ دا زمونږ سنټر دی ها دغه بس کار ته کې کنه چې تاسو سره د چتنا برش پګین چې بند ورکې ټاپی کنه او د خبره شي میډه پورې د میډه پورې ست چې د پلین بیم ټاپ نه چې ټاپ هایټ څونه دی 10 فوټ 10.5 فوټ دی 10 دی ها 10.5 دی 11 به وسات ونه بیل خبر اورن 10.5 هایټ دی کنه د میډ څونه رالو 5 فوټ 3 انچ 5 فوټ 3 انچ شپږ انچ بره بند شو 5 فوټ 9 انچ او دنه له 27 انچ چې کم دی لاندې بسری را کوزه کې نو 2 فوټ 3 وسره هغه جمع کړو سو 5 فوټ 9 انچ جمع 2 فوټ دغه چې او دو دغه شو 9 5 فوټ 9 انچ جمع 2 فوټ 3 انچ کنه نو 7 فوټ 8 فوټ د څه کارو چې 8 فوټ او 6 انچ بڑاولې کټ کې دلته مو لګي او تاسو سنټر ته راورسي دلته مو لګي دیخوا او دې کې بولګي او دې کې باغ بند ورکې ولا ٹھیک شو 8 فوټ 6 انچ 8.5 فوټ ډاولې کټ کا 6 انچ ته کټ کړه 5.40 نه ټوپیسونه را باندې وره نو ته چې څونه راولم 4 فوټ کټې مونږ 8 فوټو خاصه سنټر پر راولا دا ټیک ته 8 فوټ کټای نه بدل ته وګه کنه 8 فوټ 5.40 ها فی الحال ته 8.5 والا زال ته ګورم بربند نه شروع کی کنه دا شو او هغه بس چټاپ ته رسی کنه چټاپ ته رسی کنه رسی چټاپ ته ورسی 100 انچ ډاول پکې پاتې کیږي بند نه پاتې کیږي پای کې څه کارو کنه پای کې 5 ټوټه ولا غولاندې پورا ورسو خوشپک انچ بند پکې ورکا 5 فوټ ته پوښوي او اغل ته چې کم دی التم 8 فوټ چینج کټای نو میډه پر برابر ته ما لیول درکړي ټیک ته نو هغه لیول میډ ته مرا ورسو او جاګل ته مرا ورسو صحیح ده